السلام علیکم، میتلارم چې ټول بخښو تاسو. اټومي واچ ته ډېر زبردست واچ ته چا پکاوي مونږ ته کمنټس وکړي، تاسو له به ډېر کم ریټ باندې میلاو شي. وګوره ډېر زبردست دی، دې کې مونږ ته 3-4 کلر دي. او هم تاسو ته زه ښیم یو دا دی، دبدک کلر دی، دا هم ډېر زبردست کلر دی. تاسو کتلی شئ دا واچ، اوریجنل دی، لوکل نه، ایپلټیم ډېر زبردست دی. دیکھ بیا موږ په یو بل دی، دا هم اټومي واچ دی، دا هم ډېر ښایسته کلر دی. چا پکارې مونږ ته کمنټس وکړي، ډېر زبردست دی. دېکې ټول کلرونه ښایسته دي. همداشه ډېر زبردست دی، هر چا په کار مونږ ته کمنټس کولی شي. انشاءالله ښه ریټ باندې به درته میلاوي. ډبل کلر تاسو کتلی شئ چې د هر یو ښایسته کلرونه دي ټول. انشاءالله کم ریټ باندې به تاسو ته میلاوي هر یو کلر. دا هم زبردست کلر دی، دا وګوره د هغې نه ښایسته دی. دبدک کلر دی، دا هم ښایسته کلر دی. دا وګوره ډېر کم ریټ باندې به تاسو ته میلاویږي. چا پین آرډر واستو هغې سره به بالکل ڈسکاؤنٹ کیږي.